बिस्मिल्लाह रहमान रहीम, अस्सलाम वालेकुम व रहमतुल्लाह व बरकातुहु। मंग द कोरोना के कार स्टार्ट करे दा न मख के मंग फाइल मेन्यू के पर डिटेल वैल्यू आ और पर एडिट मेन्यू के मंग द डुप्लीकेट और क्लोन चेरिया नो सना से डिस्कस करे और पर नई क्लास के मंग हाउस डिस्कस को चेरा पर क्लोन और पर डुप्लीकेट के मंग सारा फरक से लगा उसमें सरन कंट्रोल जेड द यो रेक्टेंगल अखलम यो सॉरी रेक्टेंगल दे दा और दाबल चीज़ दें दा जमुन सर शीशे दे दा जमुन सर शेप ट्यूल टूल दे उस दा रेक्टेंगल टूल मावा खिस्ता दे बाना मार डबल क्लिप ओको दिस डुप्लीकेट का भी जोड़ा वाल वार मार द राइट क्लिक द द कंट्रोल बटन पर मदद सर दिस डुप्लीकेट का भी मार सब में कंट्रोल डी हुआ दे ना मार यो डिजाइन जोड़ चिकला मार दा डिजाइन जोड़ को नुस्ता सो खेल कहूँ चिकल ज़दा सेलेक्ट कमा और बेलार शम एडिट तो दे दी डुप्लीकेट कापी अखिल मिलकर उस मसलन दा मादे दी डुप्लीकेट कापी वापस तक उस दा डुप्लीकेट कापी चिदा उसको पति कि जो योशीज़ दे देना डिलीट कवल वार मा नुस्ता सो खेल कहूँ दे देना योशीज़ डिलीट कवल वार मा कार पेड़े रोको दा जलक कमावल वार मा ची दा फरक चिदा दा मुक्तपा आसान बाना महसूसी कंट्रोल हाँ उस गोर दलता नतीजे डुप्लीकेट काफी अखल मचल मार डुप्लीकेट काफी वाकई डिलीट कवल वाड़ मादा शीशे शो डिलीट शो नतीजे डिलीट की सिर्फ और सिर्फ डुप्लीकेट काफी था और कुछ तो क्लोन वाखल मसलन सुखल को लाड़ क्लोन था او چې کله ما کلون واخیستو د دې خصوصي ټایپ د دې ځبې نظر کې دي کول واړم یو چیز نه دلته اندوم سره دې دي کې لکه مثلا د تکه کوي دا ما دې په دې نه دې شو ولا دې دې نه دې کوم دې نه دې شو دا دې دې نه دې کوم دلته دې نه دې شو دې دې نه دې کوم دلته دې نه دې شو دا زما سره په کلون او په ډوپلیکیټ کاپي کې چې شو هغه پاره شو چې کله ته په ډوپلیکیټ کې نه سره چې کله ته یو ابجیکټ نه یو سیستم ډیجیټ کول واړ دا بل چې په نشي ډیجیټ کې او په کلون خصوصیت سره سره دا نه کېټه تا په نو واخیسو چې کوم اوریجنل ابجیکټ د ساس سره هغه ته چرته یو سیس دا نه ډیجیټ کول واړ په کلون کې باندې تا په ساس سره هغه شي کېږي او قسم لا ډیجیټ کېږي بر سره نو دا زموږ سره چې شو په کلون او په ابجیکټ کې په ډوپلیکیټ کې هغه فرق هم بیا د دینه علاوه لکه اوس مثلا زه دې ځګنی کې یو کلر فل کوم د لما دا کلر ور کوم بل می دا واخیستم और रेक्टेंगल शेप में वाक से दीवान अम्मा क्लिक को बिया मा से चलो को चिकल अम्मा दावा खिसल का उसमें सलन जाम शेयर दिल जो दिल अम्मा कम कलर वर्कर जिदा कलर दिल अम्मा वर्कले शुन्तास वह दीवान ना क्लिक को कई चिकल अम्मा क्लिक को एडिट मेन्यू तब बार शेयर बदल तरा शी चिका पी प्रॉपर्टी प्राम बिया बा दिल तो चिदा सुम्रा चिकुने लगी दी दब क्लिक कई लगा चिकुने वक्त क्यों लगे दब ओके कई खुदी जिबान बस सिंपल जस्ट क्लिक हो कई नुस्ता सर बदा चिशी शिदा बदा सरा दिल शी یوه طریقه زمنګ سره دا شو دویمه طریقه زمنګ سره دا ده کو ته وی چې یاره زی په دغه طریقه باندې کول نه غواړم په دې طریقه باندې کول غواړم نو په دې باندې به تاسو رائټ کلیک پری سونی سي دا وخت کټ اړه کوي دلته به پرې دا وی چې کله تاسو پرې خوستو نو په دې ځین کې بر چې مو هیر کاپی هیر کاپی پل هیر یعنی مختلف قسم کې اپشن تاسو لږ درکو نو کاپی پل هیر باندې به کلیک وکړئ نو تاسو سره بدل تدا چې شي شي دا به سره پل شي دا زمنګ سره شیشه شو د کلو د کاپی پراپرټیز او خصوصیات شو بل له زمنګ سره انزارت انسرټ انټرنیټ ابجیکټ لکه اوس مثلا ته وی چیرې زپدې کې سیمپل بٹن جوړول غواړم دلته کلیک کړه زمنګ سره شیشه دی ریډی میډ بٹن یې الریډی زمنګ سره په سیستم کې شیشه دی بای ډیفالت موجود دی فدې کې دغه نه علاوه ته وی چې زدې د پار ریډیو بٹن جوړا کم دای زمنګ سره شیشه شو دای زمنګ سره ریډیو بٹن شولا خیر ته کوي ګورم بیا دغه نه علاوه ته چې راز ټکس بٹن جوړول غواړم نو راشه بدی ځګن کې ټکس بٹن جوړا کا خیلم دی ورته نو دا زمنګ سره شیشه شو دا زمنګ سره غا ټکس شو چې افیسم له دا زمنګ سره ریډی میډ پراتی دي دغه نه علاوه تبل یو وی چې راز په دې کې څه چالو کوم ایډیټ ټکس فیلډ دا کلیک کا نو ګوره ایډیټ ټکس فیلډ تاسو سره بدی ځګن کې چې شو غا سره کریئیټ شو وستو وچ زه یو نیو ابجیکټ چې دا ناغه انسرټ کول غواړم په دې باندې کلیک وکړ لکه مثلا کریئیټ فایل لکه مځه نه تر اوچته یا کریئیټ نیو لکه وستو وچ یاره زه دې ځګنی کې تاسو سره چې کم دغه دې لکه
پینٹ دے پینٹ کې اوس یو چیز د پینټ نه چتول غواړم، یا د کورل را نه د فوټوشاپ نه د ورن نه چې د کوم ځګن نه تاسو چتول غواړئ، دلته مختلف قسم کې آپشنز دي هغه تاسو ته درکې. لکه دا ماوس کلیک کړو ماته بدلته پینټ کولاو شي. اوس چې کله پینټ زما سره کولاو شو نو زه په دې ځګنې کې څه چل کوم، په دې ځګنې باندې زه یو دستخط کول غواړم. لکه اوس مثلا دا ما وکړو دستخطو، بیا به لاړ شم پایل ته، او په پایل کې به لاړ شم اگزیکټ ان ریټرن ټو د ډاکومنټ، په دې باندې به کلیک وکړم. نو ګوره هغه دستخط به دلته چې شی شوی دا دلته راغلی. نو دا زمونږ سره چې شی شو، دا زمونږ سره د انسرټ نیو ابجیکټ هغه فنکشن شو. چیرته ته یو چیز انټر کول غواړي، هغه به ته څه شی کوې؟ هغه به ته په دې طریقه باندې انسرټ کول، یعنی په دې طریقه باندې هغه ته انسرټ کولی شي. بیا د دغه نه علاوه بل دی زمونږ سره اوس بیډ میپ اډمټ بیډ میپ امیج ابجیکټ. لکه اوس په دې کې ته چینجز کول غواړي، نو چینجز بیرته ستا سره کیږي دې شي، یعنی دې ته کلر چینج کول غواړي. لکه اوس مثلا زه وایم چې یاره د دې شي کم دغه دی، لکه دا پکې ماوس څه شی جوړ کړو، یا دغه نه علاوه زه وایم چې یاره دا څه شی کوم یو قسم لا ریمو کوم، نو چې دا ته ریمو کې اوس په دې ځای کې ته بل یو څیز هم ډرا کولی شي، ځکه چې تا هغه د ایډیټ په دغه باندې څه شی وکړو کلیک وکړو، یعنې د دې په ذریعه باندې ته څه شی وکړه دا دا ریمو کړه. لکه دا ماوس ریمو کړو، چې کله مې ریموو کړو اوس په دې ځګنې کې ته بل یو کلر دا گرین کلر ورکړه. اوس په دې ځګنې کې ته وویل چې یاره زه د یو دل څه چل وکړم، د دل یو نشان جوړ کړم. اوس ګوره په دې ځګنې کې ستا سره دا څه شی شو، هغه د مڼې یا د دل څه شی شو یو قسم لا هغه نشان شو. دام پکې ته کولی شي بیا لاړ شه ایج فایل ته، په فایل کې اگزیکټ ته ګوره دغه اوس دلته ستا سره څه شی شوی را شوی د سره اغلی بی. بیا دغه نه علاوه بل دی زمونږ سره پراپرټیز. اوس پراپرټیز زمونږ سره دا دی، خو چېرته ته په پراپرټیز باندې کلیک وکړې چې یاره کم کار ته کول غواړي. لکه اوس مثلا په دې باندې ته په دې کې ته چینجز کول غواړې، نو په دې کې ته هم چینجز کولای شي. لکه کلر یې ته چینج کړي، نو کلر تا دلته سلیکټ کړو ته اپلای کړه، اټومیټیکلی بس سچ کلر چې شي هغه سره چینج شي. بیا په دې ځګنې باندې تاسو کلیک وکړي، په دې ځګنې کې تاسو بل قسم کلر کریئټ کول غواړي، دا اوکے کوي. ګوره دا بس تاسو سره دا کلر شي. دغه نه علاوه دی لا بل یو کلر ته ورکول غواړي، لکه سیمپل ایډ کلر دا اوکے کا دی لا بل کلر راشي. دی باندې کلیک وکړه، اوس په دې ځای کې تاسو بل یو کلر ایډ کول غواړي، هغه ته بل یو کلر دغه شي. نو دای زمونږ سره شیشه شو، دای زمونږ سره هغه پراپرټی شو. لکه انټرنیټ هم پکې دی، اوټلاین هم ته چینج کولای شي. لکه اوټلاین لته یو شی رز دا کلر ورکما، او دا سایز چې دی نه دای لک سیوا کما، او دا چې کوم اپلای کوم ګوره دی اوټلاین ته خیال کوي، دا اوټلاین زموږ سره دغه کلر شو. دا چې تاسو څومره سیوا کوي دا اوټلاین به چې شي کیږي، دا به تاسو سره سیوا کیږي. دلته خیال کوي ګوره نورم دا کرخه چې دا نه زموږ سره شي شولا. لکه دې ځګن کې خیال کوي ګوره دا اوټلاین ولا ما چې شي کوم ورمې کو دی اوټلاین ته ګوري. لکه دا اوټلاین زه چینج کول غواړم، په دې ځګن کې ډایرکټ تاسو پنځه ور کوي د سیم کولای شي. د بلیک پزی ما ویل شي ګرین شي زموږ سره دا اپلای کوي. نو ګوره دا زموږ سره شي شي شو هغه اوټلاین شو. دا د سنه کیږي، دا زموږ سره د پراپرټی نه کیږي. نو دا زموږ سره شي شي شو، دا زموږ سره په ایډیټ مینیو کې انسرټ انټرنیټ ابجیکټ انسرټ نیو ابجیکټ، او بیا دا هغه د پرچې کم بیټ میپ او کم پراپرټیز. نو د نننۍ ورځې لپاره به دا کار کافي. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.